عباس ستانکزی له طالبانو څنګه اشرف غنی ته پناه ویوړله. دا چې څنګه دوبۍ ته د اشرف غنی تر څنګ په تیښته بریالی شوی دی، د دغه خبر ټول معلومات په دغه ویډیو کې وګورئ. طالبان په څو ډلو ویشل شوي دي، خو تر ټولو مهمې بیا دوه ډلې دي چې لومړی د لوی کندهار طالبان دي چې یو څه افغاني فکر لري، دوهم بیا د حقانیانو ډله ده چې هیڅ ډول افغاني فکر نه لري او واک یې په بشپړه توګه د پاکستان د پوځ په لاس کې دی. له هغې ورځې چې طالبان کابل ته راورسېدل، عاجل د پاکستان د استخباراتو مشر فیصل ځان کابل ته ورساوه تر څو په طالباني کابینه کې اکثریت واک د حقانی ترهګري ډلې ته وسپاري. اوس د افغانستان په اکثریت ادارو کې د حقانی ډلې کسان په واک کې دي او کندهاري ډلې ته چې عباس ستانکزی او ملا برادر پکې شامل دي اختیار نه دی ورکړل شوی. له همدې امله د طالبانو کندهاري ډله د حقانیانو له ډلې څخه ناخوښه ده. عباس ستانکزی هم له ډار څخه کابل ته نه دی راغلی. د هغه تر څنګ سهیل شاهین او محمد نعیم وردک هم تر اوسه په قطر کې پټ دي. که چیرې عباس ستانکزی کابل ته ستون شي، نو د حقانیانو د ډلې لخوا به په مرموز ډول ووژل شي. له همدې امله اوس عباس ستانکزی دوبۍ ته په تیښته بریالی شوی تر څو د خپلو پخوانیو طالب ملګرو لخوا ونه وژل شي. له تاسو ډیره زیاته مننه چې دا ویډیو مو تر پایه ولیده. زموږ د نورو ویډیوګانو لپاره کولی شئ سولا افغان یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ، همدارنګه کومنټ او لایک مو هم هیر نشي. تر بیا مو په لاس پارم. Thank you.